world seems small, we can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. We are on the way to Karambar Lake from Ishkarwaz. अभी लश्करगाज आएगा और फिर हाँ अभी लालरिबात पे ननस्ता स्टेमना ठीक तो कैसे बोल रहा है ये खराब है तो टूर उधर हाली हुआ तो उगदी सागाने लो heavy slow run अच्छा तरह वाले करम्बर लेक तरह वाले पैदल सही पूरे रास्ते में हमारा सबसे ताकतवर साथी सबसे आगे जाता है गधा साथी गर्म चश्मा ये गर्म चश्मा है Garmas. Da mung chacha mung ezan sar rawastu. Mohsin Suri dalan de. Jamshed Khan de. This is Ishkarwaz Lake. Look at the beauty of this place. Daji on the way to Karambar Lake. So 11,700 feet باندې موږ روان یو. دا به 14,000 ته زموږ دغه رسي. دا وګورئ بس دا د غرونو ټاپونه یو ځای دي دا د موږ سره. साढ़े 9 बजे चले अभी 12 से टाइम ऊपर हो चुका है. ये देखें ये भी आहिस्ता आहिस्ता अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा है. और करम्बर नाम जितना मुश्किल है हदफ भी उतना ही मुश्किल है. दाजी लारा के ओबल झील रागो नेवी ब्लू बेदी लश्करगाज टूबो और तू आयूनो soaking.
Likhak Chat. Wow. Just amazing. MashaAllah. دا خرچې مو په سامان تړلې Camp 1 successful. Lalyribat napas bia. دا زمون محسن کمال ناس کرومبر نه لږ شاته دی بس دا ورسره ناستې دی غلی شوی دی زغونه ښکاره کرومبر د په لاره کې مونږ د لږه سټی وکړو دې زمون د ارشاد دا ډیپي وده د ویښ سړي بچی دا محسن خان ارام دا زما جیکټ هم ارام کړ ځان ګرفتار کړی هغه وروستو لشکرګاز هم پرېښود او پر را روان یو چړی میدان محسن خان ناست دی هی ډن ا ریمارکیبل ګریټ جاب دې خوا وګورئ او لږ سمایل مینهوالو ته ورکوئ چې هغې هم ډاډه شي او بیا راځي اور دا انداز او هغه دا جمشید دستی او ځان سره پلاستیکي پیپ نیولې سپونه ډېر یریږي د بل ډانګ نیولې دی ډېر یارندوکي انسان دی خدا ظالم بچړی دا او دا مونږ چېرته روان یو انشاءالله وی آر نیئر څه 12,000 نه څه 14,000 ته خیجو هغه وروستو شین میدان چې ښکاري دا ارشاد کلی دی او ډېر هم لاندې پرېښود او لا ریل ګاډي را روان دي همت یې نه دی بایللی ښایسته نظارې دا ټوله علاقه مونږ پښتو والا ورالو داسې په اسانه کتل دی له راتلل ډېر ګران کار دی دا ګپ خبرې نه دي دا کل ہم دشتے دشت تنہائی میں جانے جہاں لرزاں ہیں آغا غر دے کیمرے بوستا استا خی یا و نخی آغا گوٹ کے او غر دے آغا سوکے چخکاری دا دا کرومبر لیک غر دے لگ لگ زا دا غمونتا ملو شو دونه مهنت سره لګه لګه راله خرابې چړیانې مو ولې که نه چې دا لوبه سټارټ ده هارټ اټیک خطره ده واورې که نه او دا یار دې څه یارانو مې چار ښه چې ما ځان پسې راکوي ته څه وې سفر ټولو کې درون ساتي دې غر سره خو یو 3 غنټې وشوې چې روان یې وړو ختمېږي نه
یاره په زه بدله دا ویم چې لا خو بس ډېر ظالمې چړیانې دي یار کرومبر څه ډېر اسان ځای نه دی اورې که نه زمونږ نه خو یې کولمې وویستلې او لاره کې جیلونه یو هغه دوه اوس هم ښکاري لاره کې ګوره یو هغه دی یو دغه دی بل اخوا پټ ډېر بس خطرناک ځای دی او ډېر لرې ځای هم دی نو په دې لاره به وځو دا غره لمنې به اودسې به کراس کوو او هغه مخامخ غر په څوکې باندې الله محمد so behind from the place still this we are on the way to Lalyrabat. It's near. It's almost done. It's almost done. Look at the meadows, the mountains, and look at Mohsin Kamal. I really salute his braveness. From up here, the world seems small. We can sit to